بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم حسین احمد تاسو سره د کیوبیک ډیکوریټر پېښور نه نن په دې چینل کې تاسو سره حاضر یم او تاسو ته ښایو د پایپینګ د لګولو طریقه چې پایپینګ څنګه لګي په کوشن کې یا په بیډ شیټ کې یا په توشک کې. نو د پایپینګ د په توشک کې داسې طریقې سره لګېدلې دی او دا دلته وړه متکده راوند پیلو چې ورته وایي نیکرولم ورته وایي په دې کې لګېدلې دی یا په دې بالغ کې لګېدلې دی. د دې کپړه څومره لګي او د لګولو طریقه څنګه ده مختلف شکلونو کې تاسو چې دا پایپینګ طریقه زده کړئ د لګولو طریقه تاسو بیا مختلف شیزونو کې دا پایپینګ په خپله لګولی شئ. نو ملګرو چې چا تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ کیوبیک ډیکوریټر پېښور لایک کړئ او د بیل آیکن بټن هم ووهئ چې تاسو ته زموږ د ویډیوګانو نوټیفیکیشن ملاویږي او تاسو ښه شیزونه زده کوئ. ښه ملګرو د دې کوشن جوړولو دپاره موږ ته د څه ضرورت دی هغه تاسو ته وایم چې دا موږ له کپړه پکار ده. ما کپړه اخیستې ده 16 انچ چوړایي 16 انچ لمبایي یعنی مطلب دا چې مربع شکل کې 16 انچ کپړه او دا پایپ اب د پایپ دپاره د پایپ د بندولو دپاره ما دا اخیستې ده 3 انچ ما په چوړایه کې کپړه اخیستې ده او په لمبایه کې تقریبا 16 دی 16 4 64 راځي 64 یو 2 انچ ور سره د جوړ د پاره تقریبا تاسو 66 انچ 67 انچ کپڑا غشتي شي. خو یره زه دا راغونډو ما نه خیم دا چل ولی میرا چینل میری مرضی یره ما خدا سي یو ټوکو کړ تاسو سره ځکه چې نن سبا هر طرف ته بس میری مرضی او میری مرضی والا خبرې دي. الله دې راته معافي وکړي. دا خو یو ټوکې تاسو سره مې وکړه ځکه چې دا د دې لپاره چې لږ هسې خوشي لږ مزاق هم پکار وي ځکه چې تاسو روزانه بنیاد باندې موږ وینئ چېرته بور را نه شي. نو انشاءالله چې زه به کوشش کوم چې تاسو بور کېدو ته نه پرېږدم او تاسو نه به ډیزاینران جوړوم نو هله هم پرېږدم. نو موږ بسم الله کوو. تاسو ته زه دا کوشن جوړول ښیم. دا ما کپړه اخیستې ده 3 انچه او دا پایپینګ دی. خو تاسو مهرباني وکړئ چې دې لپاره دا په سنګل پیر کې جوړېږي. تاسو به اول خپل مشین ته خپه بدله کړئ یعنی مطلب دا چې دا سمه خپه ما لرې کړه او ما تاسو دپاره سنګل پیر دی. دا سنګل پیر داسې بازار کې اسانۍ سره ملاویږي. دا سنګل پیر دا دې مشین ته ما لګولی دی. نو دا په سنګل پیر کې دا پایپینګ همیشه په سنګل پیر کې لګي. نو زه به بسم الله کوم پایپینګ جوړولو طریقه. دا کپړه مې داسې ونیوله دا پایپینګ مې پکې دننه ګیر کړلو او بسم الله وکړم. بسم الله الرحمن الرحیم. دا 3 انچه کپړه کې مې دا پایپینګ را ګیر کړلو او دا دې کې پټوم دا پایپینګ او دا خجی دا پایپینګ ما ټوله کپړه کې داسې وګنډلو دغه سره پایپینګ سره ما نږدې هندو والا دا اوس په کپړه کې سٹارټ کوم چې کپړې کې به دا څنګه لګي. دا د کپړې د کوشن دا منځ مې ونیولو او دلته به زه بسم الله کوم. دلته به تاسو دا خیال ساتئ چې دلته به وړمبې کې تقریبا 1 انچ 1.5 انچ به اخوا همداسې ساتئ هندو پې نه وښئ. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجي دلته پکې دا کونې ته زه رالم دلته به زه معمولی کراس کې یو ټک ورکم داسې په دې کونه باندې ما یو ټوک ورکړلو دا دې لپاره چې دلته زه راتاویږم دې ګوټ باندې زه راتاویږم چې زموږ دا ګوټ په دې کې ښایسته جوړ شي. دا مې داسې اوس دې بل ګوټ له ضرور رسېدم زه به دا بیا داسې کراس ټوک مې ورکړلو یو دا ټوک مې دې لپاره ورکړو چې دا زه کله دا کپړه تاوم دا پایپینګ چې دا کولو شي چې اسانتیا سره. اوس تاسو دې ته وګورئ تاسو کیمرامین صاحب دا ځای پکې لږ راولئ تاسو چې دا ورته ښکاره شي زموږ مینهوالو ته چې دا کولو شو دا کپړه دلته دا پایپینګ ښه ایزي تو شو. دلته بیا څه چونټ یا څه ګونجې نه راځي دا دې لپاره چې ښه دا به اوس موږ ټول کوشن دراسې راولګو.
خجی دلته اوس موږ اخر ته ورسېدو. دا پایپینګ دلته چې تاسو ته ما ویلو چې 1 انچ تاسو کولو پرېږدئ، دې باندې ګینده مه وهئ، دا به زموږ په کار راځي. نو زه به دې 1 انچ ما دلته پرېښی دی، د دې نه به زه مزید دې خوا تقریبا 2 انچه راوختم. ما کټ کړلو، چې کټ مې کړلو اوس به زه دا لږه دا ګینده اوس پړم چې دا پایپینګ ما ته ښکاره شي. دا ګینده مې اوس پړدله. اوس به زه داسې کار وکړم چې دا پایپینګ به زه د دې بالکل یو شان تقریبا 1 سوتر به زه دا زیات وساتم. دا به دلته زه کټ کړم. دا مې کټ کړلو جی، بالکل دا مې کټ کړلو. تاسو دې ته په غور سره وګورئ. دا دې کې مین شیز دی، دا کپړه دا مې دلته راماته کړه، داسې دا کپړه مې ور ماته کړه او دا هغه چې ما 1 انچ کولو پرېښی مخکې دا مې دننه دا کړو کپړه کې دننه، او دا بله کپړه مې پرې راماته کړه. اوس به زه په دې باندې ګیندو ووایم. اوس په دې باندې ما ګیندو ووهلی ده. نو دې کې اوس جوړ نه ښکاري، دا جوړ دلته پټ شو. دا اوس څوک نشي معلومولی چې دې کې جوړ کم ځای کې دی. د دې اصل شیز دا دی، تاسو دا په غور سره وګورئ جی. ښه جی، دا په دې کې ګیر چاپېره دا پایپینګ چارو طرف ولګېدو. اوس دا زموږ دې سره دا بیک سایډ دی، د دې لاندې استر چې ورته موږ وایو. دا ما سنټر بالکل برابر کړلو دغسې په سنټر باندې، او زه به دا دې سره اوس ګیندو وهم. نو د دې لپاره به زه دا ماشین ته رامخکې کړم. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به تاسو دا داسې ګینده کړئ. اوس به زه چې ما کوم ګینده باندې هغه پایپینګ لګولې دا ګیندې د پاسه پاسه زه بله ګینده وهمه. دا موږ سره ګینده ده که نه، زه اوس کوشش کوم چې زما بله ګینده په دې باندې راشي، دا ګینده اخوا ښکاره نه شي بل طرف ته. دا دې خوا راتاو شوم زه. ښه جي، دا اوس موږ چارو طرف دې سره بند کړلو. اوس به دې نه زه دا اضافي کپړه چې کوم ده دا به زه کټ کړم چارو طرف. دا اضافي کپړه به زه کټ کړم. دا ګوټونه معمولي شه داسې کراس کې کټ کړم جي، چې دا په اړولو کې موږ ته اسانه شي. اوس به دا زه په مخ کړم. د مخ کولو طریقه دا ده چې دا یو ګوته مې دلته کېښودله، دا بله مې داسې ور ماته کړه. دلته دا کونه دا ګوټ چې دا ډېر ښکلې جوړېږي بیا صحیح طریقې سره. داسې دلته مې دا ګوته داسې ونیوله، دا بله باندې مې دا کپړه سې ور ماته کړه، دا مې دلته ویستله. ګوره ډېر ښکلې کونه جوړېږي دې سره. دا مې یو ټریک دی، یو طریقه ده ځای کې په کار به م راځي. دا ګوره داسې ښه. نو دا الحمدلله زموږ دا کوشن تیار شو. ستاسو تر مخې تاسو وکتلو چې په ډېر کم وخت کې او ډېر ایزي دا اوس فیلنګ دی موږ سره پولیسټر دا په کاټن کپړه کې موږ پولیسټر اچولې مخکې نه. اوس به دا زه دې کې تاسو مخې ته دې فیلنګ وکړم. دا کونه به دا ګوټ په دې ګوټ ته ورسوئ، داسې په دې کې دا بل ګوټ به دې ته ورسوئ. په دې به اندازې به رابند شي. لو جی آپ کا کوشن تمہارے سامنے. ماشاءالله ډېر ښکلی کوشن جوړ شو. دا و د پایپینګ طریقه چې په دې کوشن کې تاسو ته موږ د پایپینګ طریقه وښوله چې پایپینګ څنګه لګي او څنګه جوړیږي. نو تاسو دا پایپینګ زده کړئ. دا بیا تاسو په هر بیډشیټ کې، بالغ کې، په ډیزاین کې، په توشک کې طریقه عمده ده، عمده طریقه ده. په دې طریقه سره پایپینګ جوړیږي او بیا لګي. دا و د نن ویډیو. انشاءالله تر بل ویډیو پورې اجازه راکړئ. په خپلو دعاګانو کې موږ یاد ساتئ. ښاد او آباد اوسئ. والسلام.